بسم الله الرحمن الرحيم. کلاسوں میں کو داخلے بالکل نشته دی او کم چې هاي کلاسونه دی پاره کې به هم د میرټ په بنیاد باندې داخلي ملي دی ټیسټ کې کم سی کم 80% چې مارکس ورس ته هغه ته داخلي ملي دی ور نبي ابو مشکل شي دویمه خبره دا ده چې کوم ماشومان هغوی ته د ډیسی دي ورسره د دې اینیول اگزام د دې پیپرې دي نو هغه هم انشاءالله تعالی بیا د بل په ورځ باندې به ماشومان راځي. سبا د جمعې ورځ ده، بل سبا خیالي دی، بل سبا اتوار دی، دا درې ورځې به زمونږ چھٹی او انشاءالله تعالی د بل په ورځ باندې به بیا ماشومان راځي. هغوی به خپل ایډمیشن نوي ورسره خپل ټیمسای او ورسره د دې کال د اینیول اگزام چې څومره هم پیپر دي هغه پیپر جات ټول به هغوی انشاءالله هغوی ته ورکول کېږي. الحمدلله زمونږ چې کوم اینیول اگزام شو په دې اینیول اگزام کې عموماً طور باندې شوم کې کمپټیشن ډېر زیات و، مقابله ډېره زیاته وه. د هغې مقابلې په بنیاد باندې اکثر پسته کنټرول چې زموږ سره راغلي دي نو هغه په 100% کې یا په 99 نمبرو کې یا په 98 کې، د 98 نه کمې نمبرې چې چا ماشومان اغوستي دي نو هغوی هم آؤټ سټینډینګ دي، ممتاز معاشرت دي. خو لیکن چونکې مقابله د پوزیشن هغه ډېره زیاته نهایت سخته وه، په دې بنیاد باندې عموماً طور باندې څومره هم کلاسز دي په ټولو کلاسونو کې د 98 نه کمې نمبرې چې کوم ماشومان اغوستي دي نو هغه یا په فورت کې راغلی دی یا په فیف کې راغلی دی یا په سکس پوزیشن کې راغلی دی. نو عموماً طور باندې چونکې بعضې خلک ګیله کوي و یاره زمونږ ماشومان ته خو په دې پوزیشن میلو نه شو، ظاهره خبره ده چې هر کله مقابله هغه سخته شي نو د مقابلې په دغه سختوالي کې بیا ماشوم د نمبرې ډېرې زیاتې، لکه مثلا 98-97% چې دی دا ډېر های پرسنټیج دی، د اصلي نه چې کم پرسنټیج زیات شي نو هغه چونکې ډېر زیات اوچتې نمبرې وي خو لیکن د هغې باوجود هغه په پوزیشن کې په ټاپ 10 کې چې دی هغه لږ مشکل شي. په دې وجه باندې په فرض کې یو ماشوم ته پوزیشن نه دی میلاو شوی نو د هغې پوزیشن د نه میلاوېدو دا مطلب نه دی چې یار د ده پیپرې کمزوري شوې دي یا چې دی د ده هغه مثلا پیپرې خرابې کړې دي، دا خبره نه ده. پیپرې الحمدلله د ټولو کړې دي. او بل دا چې زمونږ د اداره داسې ده چې مونږ په دې کې خبر نه کوو، د نورو ادارو په شانتې دروغ نه وایو، د نورو ادارو په شانتې هغه امانت کې خیانت نه کوو. کم پوزیشن چې دی ماشوم دی څنګه نمبر دی اغوستې دي هم هغه شانتې نمبر به میلاویږي، دا په کې نشته دی چې دا مثلا د ټیچر زوی دی جو ته پوزیشن میلاو شوی دی، دا مثلا د ادارې د پرنسپال او یا د هغه د مثلا د ډایرکټر زوی دی جو هغه ته پوزیشن میلاو شوی دی، نه داسې خبره په کې نشته. بس هر یو ماشوم په ویر کې چې راغلی دی هغه د خپل قابلیت هغې په بنیاد باندې راغلی دی. نو لہذا کو پرس کے یوکس زمون د دسی گیلا کے نو دا گیلا بد د بیزایا گیلا اگر شي گیلا د شي ماشوم دا قابل دی خو لیکن کو پرس کلا د 97% راغلی دی نو آیا دا گیلا بد د خپل مشران نه تاسو کوم دا گیلا بد د برحق نه وی برحق دغه شي په هر یو پیپر کې سره یو ماشوم هر 97 نمبر واخلي نو تاسو په خپل سو شو کې دا نمبر دی کړي دی نمبر دی کړه نمبر هر یو ماشوم خو 100% نمبر دی شاسته بعضی بعضی ماشومان به داسې شي هغوی باخلي. نو په دغه بنیاد باندې په فرض کړه یو ماشوم هغه قابل هم و او دا هغه مثلا پوزیشن نه دی راغلی نو انشاءالله چې دا به کمزوري نه بلکې خبر دادا چې په میدان کې شاسواران راتاویږي، په میدان کې شاسواران چې کوم دي هغه راتاویږي. هغه دغه ماشوم د دغه میدان شاسوار وو په دغه بنیاد باندې کو فرض کا هغه د ګرستو پاتې شو نو دای مطلب نه دی چې دی شاسوار نه دی، دی دی شاسوار دی دی قابل په دغه کې چې دی قابلیت شته دی خو لیکن خبره د مقابلې ده. خامخا به یو پس راځي، بل به سیکنډ راځي، بل به تړ راځي او د تړ نه به وروسته به کوم خلک راځي. نو په دغه بنیاد باندې به تاسو ګیله زمونږ نشي کملی دی. القریب زمونږ میلمه هغه راستېدونکی دی، د هغوی د راتلو نه مخکې مخکې زه زمونږ د کمپیننګ چې کوم ټیچرو کو زه آصف صاحب ته درخواست کوم چې هغوی راشي او هغه خپل نادیه کلام پیشي.